السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د آسان قانون مپرزاده د اصطلاحاتو د درسو د پنځم درس ته اصل کې دا درسونه خو استاد ته کول، استاد د ترکیب د سیټینګ جوړول خو د استاد داسې مصروفیت ډېر زیات لګا د استاد مصروفیت دغه وجه دا شی زه په خپل او دلته په کاغذ او باغ ته کوم ان شاء الله العزیز نو بقای ان شاء الله کچیر زندگی بقای هغه استاد په کوي کني به سنه ترکیب بوده سیټ کو نو دا غونډه لکه شاته سلور پنځه درسونه خو تاسو واوریدل، هر سم واوریدل، نمبرونو باندې پوه تحریک تحلیل تسکین باندې پوه ماشینی تحریک اعصابي تحریک هغه ته اوس موږ مین مقصد ته راورسېدلو. دا شپږ نبضونه خو تاسو د کړي دي کنه. ایک نمبر نبض ته چی شوی عضلاتي اعصابي، دوم نمبر نبض ته چی شوی عضلاتي اعصابي، دریم نمبر نبض ته چی شوی غدي عضلاتي، څلورم نمبر نبض ته چی شوی غدي، دریم نمبر نبض ته عضلاتي غدي وای، څلورم نمبر نبض ته غدي عضلاتي وای، پنځم نمبر نبض ته اعصابي غدي وای، غدي اعصابي وای، شپږم نمبر نبض ته اعصابي غدي وای. دا شان خو تاسو دا کړه. اوس ټول بیماریان به د شپږ نبضونو کې باندې موږ بیانو او د طریقه علاج به چی شي. طریقه علاج به دا ده چې مثال یو سړی یو تحریک ته اعصابي تحریک ته دغه مرض د اعصابي تحریک کې ده نو علاج به ته پس شي کې علاج به په عضلاتي کې د ایک نمبر بیماری مطلب د ایک نمبر بیماری هغه بیماریان به ان شاء الله موږ سبا یا بل ورځ یا څو ورځې بعد دا ته بیانو چې په اعصابي کې کمی بیماریان، په عضلاتي کې کمی، په عضلاتي غدي کې، په غدي عضلاتي کې، غدي اعصابي کې او اعصابي غدي کې کمی بیماریان دي. خو اوس په غټه سطح باندې ته خالي په دې پوهه چې د کم علاج به ته په کم کې، د ایک نمبر تحریک علاج به ته په 2 نمبر کې، د 2 نمبر علاج به ته په 3 کې، د 3 علاج به ته په 4 کې، د 4 علاج به ته په 5 او د 5 علاج به په 6 کې. دا یو نارمل طریقه علاج ده. صحیح سو نو دا یو نقشه مې ته جوړ کړل لکه د ایک نمبر علاج دا نارمل علاج ده، یعنی نارمل سے کم علاج ده. سلو نه سو ته خو نارمل عام یو علاج به لکه سے کم ته لګیا ده، کومه بهترینه طریقه ده. سکل ایک نمبر تحریکی ماشینی نو دغه 2 نمبر هغه دوايانو باندې به علاج کوي. که 2 نمبر بیماری دغه علاج به په 3 نمبر دوايانو سره کوي. 3 نمبر بیماری دغه علاج به په 4 نمبر دوايانو سره کوي. 4 نمبر بیماری دغه علاج به په 5 نمبر دوايانو سره کوي. 5 نمبر بیماری دغه علاج به په 6 نمبر سره کوي. او 6 نمبر بیماری دغه علاج به په 1 نمبر سره کوي. صحیح سو د 1 علاج په 2، د 2 علاج په 3، د 3 علاج په 4، د 4 علاج په 5، د 5 علاج په 6. صحیح سو دا یو نارمل طریقه سو چې د 1 علاج په 2، د 2 په 3، 3 په 4 او د 4 په 5، 5 په 6 او د 6 په 1 باندې علاج. دا نارمل طریقه سو. صحیح سو تیزترین علاج د نه علاوه یو طریقه بل هم د فورن سړی کنټرول کوي. دغه علاج شه دا تیزترین علاج د 1 علاج په 4 باندې کول، د 2 علاج په 5 کول، د 3 علاج په 6 کول، د 4 علاج په 1 کول، د 5 علاج په 2 کول، د 6 علاج په 3 کول. نو دا دواړه طریقې علاج دي. بعض کسان په دې کې ډېر زیات سره پساوي، څوک وایي چې نه چې صحیح طریقه دا ده چې 1 په 2 کې، او بعض وایي چې نه صحیح طریقه دا ده چې 1 په 4 کې. دا دواړه طریقې صحیح دي. هغه ځامرګري سره ما په دې باندې خبره مکړه چې په دې کې څه مسله نشته، څه مقصد ته د 1 نمبر بیماری علاج اینی ټایم. مثال د سړی 1 نمبر بیماری ده کنه اعصابي بیماری ده 1 نمبر مزاج کې 2 مر کولای شي، 3 مر کولای شي، 4 مر کولای شي. 2 نمبر वाले बीमारी ته 3 4 5 ورکولای شي. 3 نمبر بیماری ته 4 5 6 نمبر دوايانې ورکولای شي. 4 نمبر بیماری ته 5 6 1 والا دوايانې ورکولای شي. د 5 نمبر والا بیماری د پر 6 1 2 پورې دوايانې ورکولای شي. 6 نمبر والا بیماری ته 1 2 3 پورې دوايانې ورکولای شي. په دې کې څه دوه غټ اختلاف څه مسله نشته، خو خلکو واسه دوه وګدا غته جوړ کړي. منګه ظاهر ز کومه طریقه دی منګه دی علاج ده، منګه دا دواړه کو بلکې درې واړه دا درېمه طریقه دی منګم د پکې. ایک ته په 2 علاج کو، ایک ته په 3 علاج کو، ایک ته په 4 علاج کو، ایک ته په 2، ایک ته په 3، ایک ته په 4. ما د سوره مثالونه منګه سره په کم منګه دا نه ګورو چې دا ایک ته په 2 لازمي ده، ایک ته په 3 لازمي ده، ایک ته په 4 لازمي ده. منګه موقع مناسبت ته ګورو چې کم تیزترین علاج ده پاغه طریقې لکه منګه علاج کو. اوس پوسو په دې باندې طریقې هغه مولیک دا یو اسانه غوند چارت مې جوړ کړ ان شاء الله. اوس په دې باندې به تاسو پوښتنه دا ویډیو چې تاسو بار ګورئ او اسانه غسره ګورئ ان شاء الله. دا پنځم درس شپږم درس کې بیا موږ عملی نبض بیانو. چې نبضونه
1 نه 1.5 پورې اعصابي، 1 نه 2.5-3 پورې عضلاتي اعصابي، 1 نه 3 پورې عضلاتي غدي، 1 نه 4 پورې د لږ دباولو سره دا کم نبضونه دي. انشاءالله پوره تفصیلی خبره کوو، هغه نه بعد به د شپږ نبضونو کې پوره بیماریانو تقسیمو انشاءالله العزیز. که چیرې دا شی صحیح سلسله طریقې تاسو ته خوند درکړي او فایده درته کړي، بیا لازمي موږ ته نور وایي چې موږ مزید په دې باندې نور هغه درته وکړو انشاءالله العزیز. تر دې حده پورې تاسو زده کړه که نه د قانون مپردازه اصطلاحات هم پوه زده کړه. دا ټوله نه اسانه او بهترینه طریقه ده پوه. بس قانون مپردازه غونډ دغه ده، باقي کې مبادیات ډېر زیات دي. ته د حکیم دوست محمد صابر ملتانی رحمت الله علیه کتابونه وګوره دي هغه به وروسته څه ته سوره ترکیب کې کولی شي. خو شروعات د ننوتلو د بسم الله کولو د سمج دپاره دا بس دا 15 درسونه کافي دي. شپږم درس هم انشاءالله دې نه بعد بیا بل هغه کوو، هغه کې بیا پوره دا تقسیمو چې کم مزاج کې کمې بیماریان دي دغه به ته پوه شې، بیا کمې دوايانې دي کم مزاج ولې دا به انشاءالله بیا وروسته پسې بیانوو. صحیح شو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.